قدرمنو کتونکو پروگرام اولس او چارواکی کی زناسم د یو بل مشر سره د نوړاندې مونږ د یو بل مشر سره خبرې اترې وکړې. هغه هم د دې علاقې مشر دا هم حاجی عزت خان حاجی صاحب دی کوم چې تقریبا د 50 یا زیات عمر لري. دوی نه به تپوسو چې د ډینګي دا وبا دلته څنګه خپره شوه او اوسني څه صورتحال دی. حکومتي چارواکي دوی چې کوم عوامي نمایندګان دي هغه دوی خواله راغلي دي که نه کاکا؟ ستاسو په دې علاقه کې څومره کورونه دي او د ډینګي وبا به په څومره کورونو کې خوره شوي ستاسو؟ زمونږ دا وبا چې ده که نه نو دا تقریبا په 200-300 کورونو باندې خوره ده او د دې 200-300 کورونو فعلحال هم زمونږ په هسپتالونو کې 60-70 کسان داخل دي. خو دا تاسو لومبنی ټیم دی چې زمونږ دې علاقې ته رالی. د دې نه مخکې نه موږ له څوک راغلي دي نه موږ څه لیدلي دي نه موږ ته چا څه سپرېګانې کړي دي. کس به زمونږ تپوس نه دی شوی. دا ډېره غریبه علاقه ده. اوس د چا غوا شته د چا نشته دی. در په در هسپتالونو کې ځینې نشته. څوک په کورسو کې ناست دي چا ته وایي ته کور ته لاړ شه بیا راشه. د دې نه پکې دغه دی کس دوه مړم شو. اوس هم خلکو ته ډېر تکلیف دی. صفایانې نشته نور څه نشته. ستا خپل علاج څنګه شوی کاکا؟ زه په خپله چې راغلم ما زه چې په لومبې ورځ هسپتال ته لاړم نو زه یې په کورسۍ کې کېنولم. ما ته یې ډرپ چالو کړو. هغه درې ځل په ما بند شو. بیا ما دې خپلو زامنو ته ویل چې ما هسپتال ته مه را دننه کوئ. ما ټول علاج پرایویټ کړی دی. بیا د هسپتال د تګ نه زما زړه موړ شو چې علاج نه کېدو تپوس هم چا نه کولو. ټیسټونه به غلطېده. زما ټیسټ به تاله درکړو ستا ټیسټ به غله ورکړو. ټوله ورځ به تېره شوه. بیمار به په فرش پروت و. هېڅ قسمه څه تاغون موږ سره چا نه دی کړی. کاکا ستاسو ایم پی ای یاسین خلیل ایم این ای حامد الحق د دې ځای ناظمان تاسو چېرته تپوس پوښتنې نه دي راغلي؟ زمونږ ناظم چې دی خو به انشاءالله تاسو ووینئ مولانا صاحب دی. هغه خپله منډه ډېره وکړه. یو ځل نیم هغه دا سپری والا راوسته. خو که تاسو یاسین یا حامد الحق یادوئ نو هغوی اړو په دې طرف راغلي نه دي. تپوس هم نه دی کړی چې زما د علاقې د خلکو څه حال دی. هغوی بلې ورځو ټول نه راځي انشاءالله؟ انشاءالله چې راځي نو زمونږ خلک به داسې خو به نه کوي. دوی ته به دا خپل درد یادي او کېدای شي چې صفا صفا ټکو کې خلک ورته وو چې تا زما تپوس نه دی کړی تاس ما له څه لره دی. دا خو زمونږ ناظم صاحب دی چې دا منډه تړله. زمونږ دا جی صاحب دا نن تمه ورته چل نه راغلی دی. بیا هم دي دومره دغه خدای پاک ولا ورکړو چې تاسو ټیمې راوستو علاقه تاسو کته. زمونږ د علاقې د دې ډېر ګډوډ حال دی. تپوس کولو والا زمونږ پی ټی آی والا هیچ هم نه دی کړی. نه حامد الحق کړی دی نه یاسین کړی دی. کاکا بروس چې روډ بند شو نو د هغې سره څه خوالی وشو که نه؟ بس صرف روډ خو چې مونږ چې بند کړو نو په هغه خالي پرون اخبار کې بیان راغلی دی. بس تر اخباره پورې وو. نو په کار دی چې مونږ روډ بند کړو چې نن خو زمونږ تپوس شوی وي بابل ورځ شوی وي. د پېښور ډی سي خو هم وایي راغلی و د پېښور ډی سي چې دغه بازار نه دی راکو شوی. په دغه بازار کې ګرځېدلی دی او بیا واپس ګاډي ته ختلی دی او تللی دی. او په هغه مالت کې د ډینګېړو مریض هم نشته. ډی سي صاحب زمونږ ته دغه پوسټ نه یې کړی. قدرمنو کتونکو د عزت خان کاکا په شانتې دلته په سلونو داسې مشران دي چې هغوی د حکومت سره سره د خپل عوامي نمایندګانو نه هم دغه ګیلې لري چې راشي د دوی سره په دې غم کې شریک شي او د دې وبا د ختمولو دپاره د دوی سره اوږه په اوږه ودرېږي او په دې علاقه کې خپلې هلې ځلې وکړي. او دلته که د سپری ضرورت وي که د علاج ضرورت وي که د علاج معالجې لپاره د ټیمونو راوستو ضرورت وي په هسپتال کې د دادرسۍ او د مرستې ضرورت وي چې هغه د دوی سره وکړي. خو ولې د بده مرغه تر اوسه پورې په دغه ایم پی ای ایم ای او چې کوم عوامي نمایندګان دي پای کې څوک هم د دوی سره هغه شانتي ملاتړ چا هم نه دی کړی کوم چې ډېره د افسوس خبره ده. میا خلیل احمد څوک چې د لاهور سیمې څخه راغلی دی او په دې جذبه باندې راغلی دی چې د خیبر پښتونخوا چې کوم خلک د ډینګي نه متاثره شوي دي د هغوی علاج وکړی شي. د دوی پر وینا دوی وایي که حکومت چېرې داسې وکړي چې د دوی د دوایانې ټول هغه مریضانو ته ورسوي څوک چې په هسپتالونو کې اوس مهال داخل دي نو د دوی دا دعوه ده چې دغه
هسپتالونه به دوی په دوه ورځو کې خالي کېږي. ولې چې تر اوسه پورې د نن څلورمه ورځ ده او دوی چې چا ته هم دوایانې ورکړي نو هغوی دوی ته واپس فونونه کړي دي او دوی ته د خپل ریزلټ ورکړی دی او ډېر زیات خوشحاله دي او خلک اوس هم فونونه کوي چې د دوی د دوایانې به چېرته میلاویږي او د دې نه پس هم د دوی پسې فونونه راځي چې پلان کیږي ته او پلان کیږي ته راشي او هلته تاسو دغه شانتې خپل کیمپ ولګوئ. د دې ځای چې کم سختن دي کم اوسېدونکي دي هغوی هم د پنجاب د دغه ملګرو ډېر شکریا ادا کوي او مننه کوي چې د دوی سیمې ته راغله او دوی له فری دوایانې ورکړې بغیر د سلاله. چا د میا خلیل صاحب دا وینا ده چې دوی صرف دواګانې غواړي د هغه چا دپاره کوم چې د دوی مشران وفات شوي دي. دوی وایي چې زموږ مقصد دی چې د هر چې کوم انسان دی چې د ډینګي نه د ډینګي په مرض کې مبتلا دی د هغوی علاج فری وشي. که چېرې حکومت وغواړي نو د دوی د دوایانې هر ځای ته رسولی شي. حکومت دي مرسته دوی ته اوس مهال پکار ده. خو ولې په خیبر پښتونخوا کې ډینګي چې کومه ده د سیاست نظر شوې ده او دوی وایي چې د انساني صحت باندې سیاست نه دی پکار. پروګرام اولس او چارواکي کې اوس مهال وخت شوی دی. وړې شانتي دمې چېرته ځای ما موږ سره اوسئ.